बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम द कंप्यूटर वर्ल्ड तरफ नाज़ मोहम्मद इदरीस और नन बमूंग 3D Max 4 नंबर ट्यूटोरियल जोड़ो पदी ट्यूटोरियल की बमूंग डिस्कस को कोन एंड स्पेयर आजू खपल क्लास तरफ ता पदी व्यू की क्लिक को और दा आइकन क्लिक को मैक्सिमाइज व्यू फोर्ट चुजुंग सा दा पर्सपेक्टिव व्यू का तशी राजू मुंग कोन राखलू ज्योमेट्री तराजू ज्योमेट्री की कोन राखलू क्लिक को दसे यो क्लिक दल तक और टैप तजू हाइट वर्क दसे क्लिक को او بیا سنټر تر زوم سره رسی چې بار ته زو نو زوم سره به دا کو بر زو کون به بار طرف ته کولاویږي چې دنه طرف تر زوم کته دا کون به زوم سره بنديږي کلیک هم کو رائټ کلیک هم کو زوم سره کون جوړ شو ازو په دې کون هم کلیک کړی دی پراپرټی ته ورزو پیرامیټر چینج کوو زه راځم د دې بیس چې کوم ریډیوس 1 دی هغه سیوا کول غواړم زوم سره لاندې دی ریډیوس سیوا کیږي زه ریډیوس 2 سیوا کول غواړم زوم سره ریډیوس 2 سیوا کیږي نه چې کم ته سیوا کې سیوا کیږي زه راځم هایټ سیوا کول غواړم هایټ زوم سره سیوا کیږي د کونی نه ټیک شو زه راځم د دې هایټ سیګمنټ سیوا کول غواړم زوم سره هایټ سیګمنټ سیوا کیږي زه راځم کیپ سیګمنټ د دې کیپ کې کم بیس کې یا په ټاپ کې لکه فار ایگزامپل کو زه تاسو ته د ریډیوس 2 سیوا کما او کیپ سیګمنټ زه دې لور کم ساری وینه تاسو نه بده کیپ کې دا سیګمنټ سیوا کیږي دلته سره د کیپ سیګمنټ سیوا کیږي صحیح شو ریډیوس واپس کوم ریډیوس 2 ازون سره دا سایډ سیګمنټ تینه دین سره سایډ سیګمنټ سیوا کیږي او کمیږي ازو سلایس په ان کو نو سلایس ان سلایس پرام موږ د زیرو نه سٹارټ اخلو سلایس ا کم طرف ته دې طرف ته تاویږو صحیح شو دا مکمل 360 تر سو واپس زوم سره واپس برابر شو سلایس کم طرف نه تاسو ورکوي ٹھیک شو سلایس 2 اوس پس هغه طرف زراتا و مې نه دیکھو د سه سمره سلایس تاسو ورکوي دا کم زګینه والا دا کم ډیګری پورې فار ایگزامپل زه د 45 ډیګری نه ورکوم د 240 ډیګری پورې برابر کلیکو کو نو دا د 45 ډیګری نه 240 ډیګری پورې سلایس واغستو الټ په کیبورډ کې پریس کو او د ماوس کې دا کم مینځ دا بٹن چې د سکرولر دې په مدد سره مونږ تاویږو نه عیني تاسو زوم سره دا سلایس بده کې او شو دا زوم سره وکون دا به کلیک کو دا به ډیلیټ کو کو تاسو په سلایس نه کوي نو را به شي کون به کلیک کې دا به کلیکو کې دسه ساری او هایټ په ولور کې او دا به سه بند کې زوم سره بغیر سلایس نه کون جوړ شو دا به کلیک کو دا به ډیلیټ کو راځو سپیر کمانډ ته سپیر کمانډ کلیک کو زوم سره سپیر جوړیږي سپیر مون یو بال ته ویلی شو فار ایگزامپل د بال په شکل زوم سره یو سپیر جوړ شو راځو د دې موډیفای ته موډیفای م کلیک کړه دا بال زوم سره سلیکټ شوی د ریډیوس سیوا کول غواړم سیوا کیږي د سیګمنټ سیوا کول غواړم سیګمنټ سیوا کیږي سموث دا زوم سره دا سموث نسبت کې تاسو د کلیک کې دا زوم سره سموث نه دی او د سموث ته ټکو کې نه دا زوم سره سموث شي هموار شي بیا زه راځم هم سپیر دا زوم سره د لاندې نه تاسو نه د لاندې لکه تاسو ډوم یا څه جوړوي نو په دې همي سپیر باندې به تاسو دا جوړول شي نه زوم سره په دې جوړيږي بیا زه راځم دا سکوير تاړو نه زوم سره سکوير په پام کې د هر طرف نه برابر او کو دا کیپ تاواړو نو یې سره کیپ طرف ته زینه برابر بیا زه راځم سلایس ان کوم نو ګوره فرام اق آپشن دی تاسو په کوم کې چې مولا ودرېږي په جمعات کې دا سو ورته ویلی شي آی تھنک منبر ورته ویلی شي او اقا مونږ جوړو دغه د لپاره کوم زګی چې جوړو او ډوم شکل کې نظم سره بدې کې جوړیږي په دې طریقه فرام او ټو چې کوم سلایس تاسو ورکوي کو تاسو د ټاپ نه ورکوي هم سپیر دا وې ټاپ طرف ته وځي چې څومره تاسو ته پکار وي کو نه نه دابم 360 کې ساری دا به 0 کې او دا به 0 کې
او دا به 0 کې زموږ سره خپل سپیر واپس جوړ شي. تاسو نه زموږ سره یو سپیر جوړ شو د بال په شکل سره زموږ سره سپیر کمانډ د کمپیوټر ورلد طرف نه دا زموږ سره د مایکروسافټ د 3D Max 4 نمبر ټیوټوریال په نیکسټ ټیوټوریال کې به موږ ډیسکس کوو جیو سپیر اینڈ سلینډر کمانډ.